وی تک سړی نو اظهار د سړیتوب وکړه، تک سړی نو اظهار د سړیتوب وکړه، راشه د سپین بیرغ د سوري لاندې خوب وکړه، د پیغمبر په طریقو باندې خپل ځان ښکلی کړه او په نیکټایانو لږ کانې د لیونتوب وکړه. د دې نړۍ په زورور دماغ ولړزوه او نرشه طالب شه، راشه اصل ظلمیتوب وکړه. او چې د جهاد د عبادت قابل شي نو هغه خلک د عزت قابل شي چې په قرآن او په حدیث مین شي، د انسانیت د رهبریت قابل شي، او څوک چې سرزورو د زوال وګرځي په ټول جهان د سلطنت قابل شي. او رب چې ستا رضا مقصود وګڼي مفتون به هله د جنت قابل شي. چې په کوم وخت مو په هېواد سپینه جنډره پیدا، ټوله نړۍ مو له اثره ډارېدره پیدا، هغه افغان به خپل هېواد کې پردي څنګه پرېږدي چې په ډیلي او اصفهان به یې شملره پیدا. د مسلمان د ملک مې داسې باچا هم ولیده چې د کافر اسکر په مخ کې تنره پیدا، او دغه معصوم شهید د کوم جرم ثبوت لرلو چې په قبر نیمه سوي سپاره پیدا. هغه ګودر هم د شهید په نامه یادېږي چې پرې د پاسه سره په وینو لوپټر پیدا، او وحشي عسکرو ترې د ورور په باب پوښتنې کړلې، یوه ماشومه خور سلګو کې غږېدره پیدا. مفتونه ما چې د مظلوم ولس داستان لیکلو قلم مې اوښکې تویولې کتابچه را پیدا. او چې جهاد لکه ماشوم دی هسې ډار لري او ژاړي، جهاد لکه ماشوم دی هسې ډار لري او ژاړي، او مولا ورته یوازې یو اذان کوي په غوږ کې. په دا آخري شعر به ووایو عملګري اشاره کوي چلته زو وایي یو څوک په شنه سبایي ډزې کوي، یو څوک په تور ماښامي ډزې کوي، یو څوک په شنه سبایي ډزې کوي، یو څوک په تور ماښامي ډزې کوي. بس انقلاب دی پته نه لګېږي، هر څوک په خپله مرضي ډزې کوي. د مدرسې په شاګردانو باندې د کلیساو بچي ډزې کوي، ستوري شیطان باندې وارونه کوي، که طالبان په غربي ډزې کوي. او د دا جهادي هېواد په جنگ مشهور واړه هم جنگ زده کوي ډزې کوي. چې کله جنگ نه وي آرام نه کوي، ځوانان بیا هسې شوقي ډزې کوي. کافر لاسه چې په کربوړي باندې زمونږ شپانه ثوابي ډزې کوي، کافر لاسه چې په کربوړي باندې زمونږ شپانه ثوابي ډزې کوي. چې د پښتون کرالک پیدا شي نو سمدستي هوایي ډزې کوي. د پښتنو د جنگ اصول داسې دي، پیغلې د واک د ظلمي ډزې کوي. څوک چې طالب پسې خبرې کوي لکه ګیدړ په زمري ډزې کوي، څوک چې طالب پسې خبرې کوي لکه ګیدړ په زمري ډزې کوي. د منافق انسان په زړه او ذهن مفتونه ستا شاعري ډزې کوي، د منافق انسان په زړه او ذهن مفتونه ستا شاعري ډزې کوي. به دغه آخري شعر به خیر وایي مړاوې غوټۍ باندې غزل لیکمه، ستا په ځوانۍ باندې غزل لیکمه، مړاوې غوټۍ باندې غزل لیکمه، ستا په ځوانۍ باندې غزل لیکمه. د وخت کربوڼو ته هیڅ نه وایم، خو توتکۍ باندې غزل لیکمه، د وخت کربوڼو ته هیڅ نه وایم، خو توتکۍ باندې غزل لیکمه. د کبرجن انداز کیسه کومه ما ته تڼۍ باندې غزل لیکمه، رانړومه د غرور برجونه سوې سلګۍ باندې غزل لیکمه. او ته خفه نشې زه تا نه یادوم، زه په سپوږمۍ باندې غزل لیکمه. تورې نړۍ ته سپین پیغام ورکوم، تورې نړۍ ته سپین پیغام ورکوم، سپینه پګړۍ باندې غزل لیکمه. او په غلامانو ځکه بد لګېږم، په غلامانو ځکه بد لګېږم چې ازادۍ باندې غزل لیکمه. مفتونه مینه د وطن ستایم، مسافرۍ باندې غزل لیکمه. او د آخري درې بتر ماته وایم وایي په همدې راته د اذان جنتي ښکاري، په همدې راته د اذان جنتي ښکاري. او چې د وخت په دوزخیانو بد لګېږم، په همدې راته د اذان جنتي ښکاري چې د وخت په دوزخیانو بد لګېږم. هم مظلوم یم هم ملګری د مظلوم یم، زه به تل په ظالمانو بد لګېږم. او د حریت او خپلواکۍ ثبوت مې دا دی